چپکین شکل سے چاہ دے کون سارا جتائی کڑا دا اب ٹول دیتو دے حکم دیتو دے خیرار دے پاکستان دے ان پچاوکات شے دینا دا بٹول دے بار پا حسیات دے تو سارا مخمخ کے جی تو تا بیدازی کا سیک دے آقا پا شکل شے ندار ہے جی خوشحال دادا چے اتفاق پہ کی دے خبل جماعت دے خبل پرٹی بیانیا بے گوٹ گوٹ تا هر ملګری ترا سوي او هر ملګری ته به دا باور ورکوي چې دا تنظیم دا ملي جمهوري غورځنګ دی تو خپل غورځنګ دا او په دا خپل غورځنګ شه دا خپل استطاعت د خپل قابلیت په مطابق خپل وانډه وکړي تر څو چې دا وطن مزید مشنه نه دی جهل د ظلم د تیر شپې نه سره وروست زه زړه مې یقینا غواړي چې ډېرې تفصیلي جامې مې دلته کړې وای خو غونه به چې د میش قدرمن چیرمن محسن داوړ صاحب تاسو ته تفصیلي جامه وکړو ورسره نه رمه شوم د رحمت شاه صاحب په دې ورځ شریف به اجازه دینه وکړم چې هر لیونی د خپل جنت په طرف لار ونیوا هر لیونی د خپل جنت په طرف لار ونیوا هیڅوک په خپل لس راتلون کې عذاب نه پیژني او سهیل خپله خاوره خپله وینه خپله نغمه سهلا خپلا خاورا خپلا وینا خپلا نغما چه سمر زور لري دا یو انقلاب نه پیژني ډیره مننه ډیره شکر هم اورما هم وینما کیسه د سړیتوب فیسبوک باندې لګیا دي تبصرې د سړیتوب بچان زمونږ له هاسې اوسیږي په خیمو کې بې ځایه د څوک نه کوي دعوې د سړیتوب د مشرونو په اجازه سره زه د خپل مشرونو نه مخکې څه خبره کول غواړم ډېره مشرونه خبره وکړې زه ډېر تفصیلي مجلس نه کوم خو د څه خبره چې د میش په کوم کې زه وینو یا وینو نو هغې ته څه جوابات کوم ملګری میشه چې د خپل مشر سره محسن داوړ سره د ګډون فیصله وکړه دا اوس صرف په دې باندې وکړه چې میش د خپل کوم بچون د خپل کوم ځوانان هغه په تعلیمه علاقه چې په هغه کې هېڅ څه اول بل نه دي چې هغه ته خپل حقوق وړي نیږه که چېرته څوک سیاست وړي څوک جمهوریت وړي دا جمهوریت کو بېزه چولی په سندي یا په پنجابي سسا د زموږ په خپله خوره کې یو چرمن یو لیډر داسې لیډر چې د چا نه کار نه وي چې په هغه سه زه اقتدا نه کا یا د هغه سه سپورټ کوینه دا بیا د موږ ضدیت وي یو زه دا برداشت کولی نه شم نیږه صرف دا نه دي چې دا شمولیت موږ یو څه کسونه کړی دی یا څه ملګری یې کړی دی انشاءالله دا شمولیت د میژه د نوي جمهوري مشر محسن داوړ سره د دا د برتر سره دا د پیرا کوم بندې دی نو زه تاسو ته صرف کیسې د لوس په دغه د نسريه ډېر کا سوني ډېر پیوکارو